السلام علیکم ملګرو تواب خان يم او ما سره ناسته حکیم تاش خاطر صاحب نو حکیم تاش خاطر صاحب لتاسو دومره مینا او محبت ورکلی چې دا هغه شکم فیسبوک پیج دی هغه نن سبا ډیر زیات مخ کې روان دی نو خاطر صاحب شکم دی هغه خپل پیج له دومره خاص ټیم نه ورکې نه هغه زیاده تر شکم ټیم دی هغه خپل یوټیوب چینل له ورکې نو ډیر شي مینوال ته نه پدې ګلمنې چې آیا مونږ ته ګور هوته نن سبا په فیسبوک باندې ښکارېږي نه نو هغه ته هم دا ریکوست شي تاسو د خاطر شي چې کوم یوټیوب چینل لین هغه سبسکرایب کړئ او بیل آیکن ور سره دباو کړئ چې کوم خاطر سره نوې ویډیو راځي نو هغه هم تاسو ته ملاويږي او کوم ملګرو شي د یوټیوب چینل نوی سبسکرایب کړی د خاطر صاحب نو هغه ضرور د خاطر صاحب یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ چې هر ویډیو تاسو ته بیا پر وخت ملاويږي او تاسو د مینې د محبت او ډیر زیاتیا شکریا اور مننه ډیر مننه جی مینوالو څنګه تاسو ماته په فیسبوک کې مینه محبت راکړې ده نو داسې زمونږ چې تاسو په یوټیوب کې ماته ډیر مینه راکړې